بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هله احترامات مومنه په دې هله ام چې ټول به جوړ روغ وسیږي د اووم ټولګي د جغرافیا مضمون تدریس ته تاسو ته موږ هله له روسیې او سلماندی وکي او دغه درسونه تر اخره پورې تعقیب کړئ موږ مخکې دوه جلسې هغه درسونه چې تاسو ته وړاندې کړ هغه د لومړي فصل هغه مقدمه درسونه وو چې په هغه کې موږ د ځمکې شکل وویل په هغه کې موږ د ځمکې هغه تر ټولو ژوره منطقه تر ټولو هغه جګه څوکه یا هغه مرتفع څوکه مو ویلې د هغې ارتفاعګانې او د هغې موقعیتونه ټول مو ذکر کړه په نننۍ جلسه کې تاسو ته د لومړي فصل د ځمکې حرکتونه تشریح کوو او د ځمکې په حرکتونو کې ځینې مهمې برخې دي چې د اووم ټولګي زده کوونکي هغه باید په دقت سره واوري او په کتابونو کې هم مطالعه کړي که زه د اووم ټولګي د جغرافیا مضمون کتاب راواخلم نو نولسمه صفحه ده اتم لوست دی د ځمکې وضعي حرکت او د هغه پایلې دي هغه کوم مهمې خبرې چې په دغه درس کې شاملې دي هغه مې په تختې کې تاسو ته بیرونویسي کړې دي او په هغه کې به زه تاسو ته مختصره تشریح درکوم په متن کې راغلي دي چې ځمکه دوه ډوله مهم حرکتونه لري وضعي حرکت او انتقالي حرکت ځمکه دوه ډوله حرکتونه لري یو وضعي حرکت دی او یو انتقالي حرکت دی فعلا یو وضعي حرکت وایو په راتلونکي درس کې بیا په انتقالي حرکت باندې بحث کوو ځمکه په څلور ساعتونو کې د خپل محور په چاپیر او په خپل دور بشپړه په خپل محور باندې یو چاپیر دور بشپړوي دا حرکت د ځمکې وضعي حرکت دی یا د ځمکې د وضعي حرکت په نامه یادیږي که چېرته ستاسو څخه په ټولګي کې پوښتنه وشي چې هغه کوم حرکت دی چې ځمکه یې په څلوېښت ساعتونو کې طی کوي نو تاسو به وایئ چې هغه وضعي حرکت دی د ځمکې وضعي حرکت له نتایجو څخه د شپې او ورځې منځته راتګ دی مهمه خبره ده یعنې که چېرته ځمکه وضعي حرکت وکړي په هغه کې یوه شپه او ورځ منځته راځي لمر تل په یو طول البلد کې د ختلو په حالت کې او د هغه په مخالف لور کې په یو طول البلد کې د پریوتو په حالت کې وي دا یوه طبیعي خبره ده موږ تاسو ته کره رسمه کړه که چېرته په یو ځای کې د لمر وړانګې او دلته کره وي دا فکر وکړئ دا د لمر وړانګې دي او دلته کره ده نو که چېرته دا کره په حرکت وي په کوم ځای کې چې د لمر وړانګې لګېږي په دې ځای کې ورځ وي او په هغه شاته ځای چې پاتې دی د لمر د وړانګو څخه هغه کې شپه ده نو دا یو طبیعي خبره ده په دې باندې یو فکر چې تاسو وکړئ ستاسو سر په دې موضوع باندې خلاصیږي نو ځکه په ټولو طول البلدونو کې شپه او ورځ پرله پسې واقع کیږي همدا یې دلیل ده چې شپه او ورځ پرله پسې واقع کیږي د ځمکې کره چې طول البلد یې 360 درجې لري د 40 ساعتونو په موده کې د لمر د وړانګو له مخې تیریږي د طول البلدونو شمېر 360 درجې وه او په څلور ساعتونو کې د لمر د وړانګو له مخې تیریږي دغه د لمر د وړانګو له مخې تیریدل یو حرکت دی او هغه حرکت وضعي حرکت دی یوه پوښتنه ده ستاسو څخه یو کس پوښتنه کوي ته د اووم ټولګي زده کوونکی تا د جغرافیه مضمون ویلی دی که چېرته په څلور ساعتونو کې د لمر له مخې ځمکه حرکت وکړي د هغه پایلې به څه وي نو تاسو به په ځواب کې وایئ چې د هغه له پایلو څخه یوه شپه او ورځ منځته راځي د دې څخه که تیر شو په دې اساس په یوه ساعت کې د لمر د وړانګو له مخې طولبلد 15 درجې تیریږي دا مهمه خبره ده په یوه ساعت کې د طولبلد څو درجې تیریږي 15 درجې تیریږي استاده دا څنګه زه پوه شم 15 درجې څنګه تیریږي نو موږ ویل چې د طولبلدو مجموعه هغه شمېر 360 درجې دی زه 360 درجې تقسیم په څلور ساعتونو کوم په څلور ساعتونو کوم فی ساعت ته 15 درجې رسیږي یو خبره ډیره مهمه خبره دا ده چې تاسو په ریاضي مضمون کې دا خبره ویلې وي که چېرته د یو عدد په سر باندې داسې ګرده دایره وي یا کره وي دته درجه ویلی کیږي دته چه ویلی کیږي دته درجه ویلی کیږي هره درجه په 60 دقیقو باندې تقسیم شوې ده په څو دقیقو باندې په 60 دقیقو هره دقیقه په 60 ثانیو باندې تقسیم شوې ده که د یو عدد د پاسه یو دغه سکر کرښه کشي وي دته دقیقه وي او که د یو عدد د پاسه دوه دغه سکر کرښه کشي دته به ثانیه ویل کیږي په همدغه ځای کې دا علایم لیدلی کیږي د دې علایمو سره تاسو باید آشنا اوسیږئ دا د ریاضي مضمون پورې اړه لري نو ویلی دي چې د طول البلد شمېر
مجموعي شمیره 380 درجه ده 380 درجه که تقسیم کنم په 40 ساعتونو باندې فی ساعت تا 15 درجه رسیږي. د ریاضي و د کوتاره تقسیم عملیات ترسره کیږي. بله مهمه خبره دا ده په یو ساعت کې د لمر د وړانګو له مخې په یو ساعت کې د لمر د وړانګو له مخې 15 درجه تیریږي. بالکل دا خو موږ ثبوت کړه. په 40 دقیقو کې د لمر له مخې یو درجه تیریږي. ښه، یوه درجه په څو دقیقو کې په 40 دقیقو کې یوه درجه په 40 دقیقو کې د لمر له مخې تیریږي. لومړی ختیځ طول البلدونه د لمر له مخې تیریږي او له هغه څخه وروسته لویدیځ طول البلدونه د لمر له مخې تیریږي. دا هم یوه مهمه خبره ده. په دې باندې هم باید تاسو وپوهیږئ که چېرته زه یوه کره تاسو ته په دغه ځای کې یوه کوچنۍ کره رسم کړم دغسې، نو که دغه کره د ځمکې په محور باندې جدا کړم، طول البلدونه پکې رسم کړم، طول البلدونه پکې رسم کړم، اول دغه په اول ځل لپاره دغه موقعیت طول البلدونه د لمر له مخې تیریږي، په دویم ځل لپاره بیا دغه طول البلدونه تیریږي. دا بله مهمه وه. په دې خبره کې په همدې متن کې ذکر شوې ده، یو مبهمه خبره تاسو دپاره پاتې نه شي ځکه مې کره رسم کړه. نو بله خبره یې وهلې ده، وایي ځکه نو د ختیځ طول البلدونه وخت نسبت لویدیځ طول البلدونو ته ناوخته وي. یعنی اول چې دا طول البلدونه د لمر له مخې تیر شي، نو دا خو طبیعي خبره ده چې د دې طول البلدونو باندې لږ څه ناوخته کیږي. که چېرته لمر په دې طول البلدونو باندې وي، په دې مناطقو کې ورځ ده. شاته مناطق چې د لمر له وړانګو څخه پاتې دي او دوهم ځل لپاره نوبت رسیږي چې لمر له مخې تیر شي، نو دلته بیا تر څو چې د لمر له مخې تیر شوي نه دي، دلته شپه ده. بیا بله مهمه خبره په دوی کې دا ده چې ځکه نو د ختیځ طول البلدونه لږ څه ناوخته نسبت به لویدیځ طول البلدونو ته ناوخته وي. د بېلګې په توګه ډېر یو مهمه پوښتنه ده دلته، دا پوښتنه ستاسو څخه کیږي، دا په کتاب کې ذکر شوې ده او ما په تختې کې هم لیکلې ده. د کابل ښار چې د ختیځ طول البلد یې په 90 درجو کې پروت دی او د مکې معظمې ښار چې د ختیځ طول البلد یې په 40 درجو کې پروت دی، د وخت توپیر به یې څومره وي؟ خورا مهمه خبره ده. د اووم ټولګي زده کوونکي باید په دې موضوع باندې پوه شي، په دې خبره باندې پوه شي، دا تفکیک کړی شي. موږ وویلې د طول البلدونو هغه ګټې څه وې؟ د طول البلد او عرض البلد مهمې ګټې دا وې چې موږ کولی شو په جغرافیایي نقشه کې موقعیتونه پیدا کړو. په جغرافیایي نقشه کې د طول البلد څخه د ګټې د طول البلد څخه په ګټې اخیستنې سره وکولی شو د هغه ځای د وخت توپیر پیدا کړو. اوس ګوره، دا ډېره مهمه خبره ده. که زه وغواړم د مکې معظمې او د کابل ښار د وخت توپیر پیدا کړم، نو زه مجبور یم په طول البلد هم پوه شم، د دوی په توپیر هم پوه شم. نو زه که دغه توپیر تاسو ته ووایم، په ریاضي مضمون کې کوم فکر کړی، توپیرونه په تفریق علامې سره ښیي. توپیرونه په څه شي باندې ښیي؟ په تفریق علامې سره ښیي. زه په دغه چوکاټ کې دغه عملیات ترسره کوم، د دې مباحثو څخه جدا دلته مې دا پوښتنه لیکلې ده. د مکې معظمې طول البلد 90 درجه او د کابل طول البلد 40 درجه کې دی پروت دی، د وخت توپیر یې پیدا کړی. ګورئ، توپیر ما وویلې چې په تفریق سره یې پیدا کوو. سمه ده، وخت په ریاضي کې دا عموم خبره ده، توپیرونه په تفریق سره پیدا کیږي. یعنی زه باید یو عدد څخه یو شی تفریق کړم تر څو دغو دواړو ترمنځ توپیر پیدا شي. زه نه شپېته واحد یې ملیکم ورسره درجه، منفی 40 درجه کوم، دا مساوي کیږي. نه شپېته مې له کومه کړ او 40 درجه مې له کومه کړ، او 40 درجه مې له کومه کړ. مخکې مې تاسو ته وویلې، موږ ته په سوال کې راکړ شوي دي چې 90 درجه او 40 درجه. زه تاسو ته دغه توپیر پیدا کوم او د دې دلیل هم تاسو ته وایم. دغه که زه دغه تفریق علامه ترسره کړم، دا 90 کیږي، 90 درجه کیږي. سمه ده، وخت دا 90 درجه شي، دلته بله مهمه خبره ده. مخکې موږ په متن کې وویلې چې په څلورو دقیقو کې یوه درجه تیریږي د لمر د وړانګو له مخې. په څلورو دقیقو کې، دلته په متن کې بیا درته وایم، په څلورو دقیقو کې یوه درجه د لمر د مخې تیریږي. وګورئ، د متن په منځ کې راغلي دي چې په څلورو دقیقو کې یوه درجه تیریږي د لمر له مخې. دلته مې تاسو ته په یو ساعت کې د لمر له مخې 15 طول البلد تیریږي، او بله په یوه درجه په څلورو دقیقو کې د لمر له مخې چه کیږي؟ تیریږي. 90 درجه منفي 40 درجه مساوي شول 90 درجو ته. په مخکېنۍ خبره کې چې مې وویلې بیا نه تکراروم،
نحوي زه ضرب کومه دغه عدد زه ضرب کومه زه ضرب کوم په څلورو کې په څلورو جش کې دقیقو کې وخت په څلورو دقیقو کې مې دغه ضرب کړ دغه ماته 114 عدد راکړي 114 تاسو په کورونو کې ضرب کړئ چې ضرب یې کړئ نو تاسو ته همدغه 9 شپږ 50 او 2 اته شپږ 50 شپږ 15 حاصل او 2 اته نه وبخی نه ویش زر په څلورو کې 114 شول 114 څو شول هغه څه سره زر کړ 114 دقیقې شولې 114 دقیقې شولې زه کو سو غړم دا په ساعتونو باندې پیدا کوم په ساعتونو باندې پیدا کوم من تاسو به ویلی وي وخت وړم یو غټ واحد په کوچنی واحد باندې تبدیل کړم یا بدل کړم هغه تقسیم کوم دا تقسیم کوم په شپیتو کې ولا په شپیتو کې ځکه دمونږ یو ساعت مساوي دی شپیته دقیقو ته صحیح ده که چېرته زه دا پیدا کړم نو زه مجبور یم دا تقسیم کوم پر څو باندې په شپیتو باندې په شپیتو دقیقو باندې دا مساوي کېږي 1 ساعت او 50 دقیقو ته څو ته 1 ساعت او 50 دقیقو ته یعنی د کابل ښار او د مکې معظمې ښار ترمنځ توپیر 1 ساعت او 50 دقیقې دی څومره که 1 ساعت او 50 دقیقې بله خبره راغلې ده وایي د کابل وخت ښه 1 ساعت او 50 دقیقې دی بالکل د کابل او مکې معظمې ښارونه په منځ کې د وخت توپیر 1 ساعت او 50 دقیقې دی موږ ثابته کړه دلته چې 1 ساعت او 50 دقیقې دی نه شپېته توپیر د مکې معظمې ښار طول البلد نه شپېته او موږ د کابل طول البلد ورڅخه تفریق د نهویشت درجې لاسته راغلي نهویشت درجې په څلورو دقیقو کې ضرب کړې 114 دقیقې موږ ته لاسته راغلي 114 دقیقې په شپېتو دقیقو کې تقسیم کړې 1 ساعت او 50 دقیقې توپیر منځته راغی بله مهمه خبره دا ده د یوې سیمې د وخت د پیدا کولو لپاره له نقشې څخه د هغې سیمې د طول البلد درجه پیدا کوو موږ د طول البلد درجه له کومه کړه له نقشې څخه مو واخیستله دغه توپیر مو څه کړه پکې پیدا کړه څرنګه چې هره درجه په څلورو دقیقو کې د لمر له مخې تیریږي نو هغه په څلورو دقیقو کې ضربو دا خو مو ویل ده خو درته په مکمله تشریح کړه ګورئ په دې ترڅ کې څو مهم ټکي دي چې دا باید په دې باندې باید تاسو وپوهیږي اول وضعي حرکت له تاسو پوښتنه کېږي په وضعي حرکت کې کوم مسایل شامل دي په وضعي حرکت کې راغلي دي اول به تاسو وایئ چې ځمکه په څو ډول حرکت لري دوه ډول حرکت وضعي او انتقالي پرېږدو راتلونکي درس کې دی وضعي په باره کې غږېږو وضعي حرکت هغه حرکت دی چې ځمکه په څلورو ساعتونو کې د لمر له مخې تیریږي یا ځمکه هغه بشپړ حرکت چې په څلورو ساعتونو کې تیریږي هغه ته وضعي حرکت وایي په څلورو ساعتونو کې ترسره کیږي هغه بشپړ کیږي دویمه خبره د دغه حرکت څخه کومه نتیجه لاسته راځي دا مهمه خبره ده ګوره په دغه حرکت سره نتیجه چې کومه لاسته راځي هغه د شپې او ورځې منځته کیدل دي یا د شپې او ورځې رامنځته کیدل دغه حرکت څخه دی ګورئ دلته یو پوښتنه پیدا کیږي که چېرته زه ستاسو د اووم ټولګي د ښوونځي ښوونکی اوسم تاسو څخه دا په امتحان کې دا پوښتنه راولم هغه حرکت چې په پایله کې شپه او ورځ منځته راځي نوم یې ولیکئ ډېر یو مختص یو کلمه ځواب دی وضعي حرکت یا له وضعي حرکت څخه کوم نتایج لاسته راځي دوه ډوله پوښتنې په دې کې شاملې دي په دې باندې باید وپوهېږئ په یو ساعت کې د لمر له مخې د لمر له مخې 15 درجې طول البلد تیریږي په متن کې شامل وو دا مې درته ویلي طول البلد مو تاسو ته معرفي کړی وو په تېرو جلسو کې نو ویلي دي چې په لمر له مخې 15 درجې طول البلد په یو ساعت کې تیریږي سمه ده دغه 15 درجې موږ له کومه که مجموعه طول البلدونه چې وو 360 درجې وو موږ 360 درجه تقسیم کړ په څلیرش وبخی په څلیرش ساعتونو باندې څونه په څلیرش ساعتونو باندې په څلیرش ساعتونو باندې موږ دغه 360 درجه مو په څلیرش ساعتونو باندې تقسیم کړې فی ساعت ته 15 درجه ورسېدلې د هغه څخه بل څلورمه مهمه موضوع یوه درجه په څلیرش دقیقو کې د لمر له مخې تیریږي ما دغه دوه مسایل ځکه په تخته کې ولیکل چې په دې محاسبې کې تاسو ته په کار رسي تاسو ته پوښتنه پیدا کیږي دا څلور له کومه شول نه ویش له کومه شول شپېته له کومه شول دا پوښتنې دي چې په دغه خبرو کې تاسو ته منځ ته راځي اوس ماته که څوک وایي چې دغه څلور دې له کومه کړه زه ورته وایم وروره
نهوش درجه يا نهوش درجه مال دغه څخه توپیر پیدا کړی دی او هر درجه په څلور دقیقو کې د لمر له مخې تیریږي کوم د څلور لرته لیکلی دی. بله پنځمه مهمه خبره د مکې معظمې او کابل ترمنځ د وخت توپیر و چې په همدې محاسبه کې تاسو ته ترسره کړم. زه هیله لرم چې په دغه لوست کې تاسو ته کومه مهمه خبره پاتې شوې نه وي او تاسو پکې مشکل ونه لرئ. او بله مهمه خبره دا ده چې د همدغه درسونو تمرینونه دي. په شلمه صفحه کې درې پوښتنې راغلي دي. موږ یو جلسه مختصره دغو پوښتنو یا دغه تمرینونو دپاره تاسو دپاره نیسو، خو تاسو کوشش وکئ چې د دغه متن مطالعه کولو سره دغه درې پوښتنو ته ځواب ورکئ، څلور پوښتنو ته. د دې څخه بعد نهم لوست دی. نهم لوست باید زه تخته پاکه کړم او تاسو ته د نهم لوست ځینې مهم ټکي ولیکم، خو مخکې داسې زه د مهم نهم لوست دغه مهم ټکي ولیکم تاسو دپاره، نو تاسو باید هغه متن یو ځل مطالعه کړئ، یو ځل په دقیق توګه مطالعه کړئ. زه تاسو ته هغه مهم ټکي جدا کوم، متن هم درته وایم که په متن کومه مهمه موضوع یا کوم ټکي باندې نه پوهېدلی په ځیر سره ورته غوږ شئ. زه هغه ټکي ته ورځم او رسېږم په مطالعې سره یا په ویلو سره، هغه تاسو ته تشریح کوم، هغه تاسو دپاره څه کوم تشریح کوم. نهم لوست مو د ځمکې انتقالي حرکت دی. د ځمکې انتقالي حرکت دی. او بل مهمه خبره ده د اجتماعي مزامینو که چېرته تاسو غواړئ په سمه توګه زده کړئ، یعنی په سمه توګه وپوهېږئ چې په دې کې څه ذکر شوي دي، بیرونویسي یوه ښه لاره ده. زه متن وایم څنګه مې سپین کاغذ کړم قلم سره، مهمې خبرې په سپین کاغذ کې لیکم. دویم ځل لپاره که مې ډېر په متن کې مشکل درلودو راته مبهم و، بیا متن وایم. درېیم ځل لپاره مې خلاصه وایم، په دې ټول متن باندې پوهېږم څه مشکل څه شي کې دی یا کومه مهمه موضوع چې ماته راغلي وکمه. د ځمکې انتقالي حرکت متن ته غوږ شئ. آیا پوهېږئ چې د کال څلور فصلونه د ځمکې د کوم حرکت په پایله کې منځته راځي؟ په همدې متن کې اوس د دې پوښتنې ځواب تاسو ته پیدا کېږي. د ځمکې انتقالي حرکت د لمر په چاپېره ترسره کېږي او مدار یې بیضوي دی. د لمر په چاپېره ترسره کېږي او مدار یې بیضوي دی، یعنی په یو مدار کې داسې یو حرکت کوي، دا د لمر تر چاپېره داسې یو حرکت کوي چې په پایله کې څلور فصله منځته راځي. لمر د بیضوي په یوه محراب کې ځای لري. تاسو په ریاضي کې شکلونه ویلي، په ریاضي کې موږ څو شکل لرو؟ یو بیضوي شکل دی، یو دایره ده. د بیضوي او د دایرې ترمنځ لږ څه توپیر دی. د بیضوي شکل څه دی؟ بیضوي شکل څه دی؟ لږ برآمدګي پکې موجوده ده، یعنی د دایرې شکل په داسې منظم ډول یو دایره ده، اما بیضوي شکلونه څه دي؟ لږ دغسې لږ داسې یو میلان یا خمیدګي لري. په دغه دوو ساحو کې داسې یو رسم کې زه درته وکړم، یو دایره ده، دغسې یو دایره ده، یو بیضوي شکلونه دي. په دریبودي فضا کې تاسو ته بهتره افهام و تفهیم کولی شئ، بهتر پرې پوهېږئ. بیضوي شکلونه لږ څه داسې یو لږ برآمدګي لري، په دغو قسمتونو کې لږ څه برآمدګي لري. په دریبودي فضا کې بیضوي شکل تاسو که په مستندو معلومات کې وګورئ، بیضوي شکلونه په داسې بودي فضا کې یا په دریبودي فضا کې په ښه ډول موثر خلاصېږي. تاسو په دغه یوویشتمه صفحه کې وګورئ، یو دریبودي رسم شوی دی، دریبودي رسم شوی دی په منځ کې د لمر، په منځ کې لمر او ګر په د بیضوي په څلورو هغو قسمتونو کې تاسو ته پسرلی، دوبی، پسرلی او ژمی دغه شیان ټول ذکر شوي دي. یعنی دا په دغه شکل حرکت باندې چې کېږي، په مثال ډول یې درته وایم، که د لمر وړانګې په پسرلی په طرف وي، په دې خواته راته چې د لمر وړانګې نشته دی، هلته ژمی. دا شکل داسې تاسو وګورئ، بهتر مثال په خلاصېږي. د ځمکې د انتقالي حرکت شکل دی په یوویشتمه صفحه کې. له دې کبله د ځمکې واټن د لمر څخه په دوبي او ژمي کې توپیر لري. کوم فکر شوی، په ژمي کې هوا خورا یخې او په دوبي کې هوا ګرمې. په دوبي کې واټن د لمر وړانګو ته نږدې او په ژمي کې واټن د لمر د وړانګو لري، ځکه همدغه کېدای شي دلیل کېدلی شي. نږدې واټن یې 1.5 میلیونه کیلومتره او ډېر لرې واټن یې 1.25 میلیونه کیلومتره دی. نږدې واټن یې څومره دی؟ 1.5 کیلومتره او لرې واټن یې 1.25 کیلومتره دی.
یو سلو دو پنځوس کیلومتر دی. د ځمکې حرکت پر مدار باندې په یوه ثانیه کې د دېرش کیلومتره په چټکوالي سره ترسره کیږي. د اووم ټولګي زده کوونکي ته که څوک ووایي چې ته په اووم ټولګي کې درس وایې، ته باید ماته دا راته تشریح کړې چې ځمکه د څلور فصلونه څنګه منځته راځي او د دغو څلور فصلونو دلیل څه دی او ځمکه څومره کې سرعت لري په یو ساعت کې. په دې باندې باید وپوهېږي. په یوه ثانیه کې دېرش کیلومتره په چټکوالي سره ترسره کیږي. په پسرلي کې د لمر وړانګې د سوا پر کرښې باندې عمود وي او هغه هم د وري په لومړۍ باندې. په پسرلي کې د لمر وړانګې د سوا پر کرښه باندې عمود وي. دا مهمه خبره ده. د چنګاښ لومړۍ ورځ د دوبي د فصل پیل وي او د لمر وړانګې د سرطان پر دایرې باندې عمودې ځلېږي. په دې باندې خو موږ پوهېږو دا خو په طبي چاپېریال کې همدا اوس حس کوی شو کتی شو. د تلې په لومړۍ د مني فصل پیل او د لمر وړانګې د سوا پر کرښې باندې عمودې لګېږي. د جدي مرغومي یا د جدي مرغومي په لومړۍ کې د ژمي فصل پیل او د لمر وړانګې د جدي پر دایره باندې عمودې لګېږي. له بلې خوا د سرطان یا چنګاښ لومړۍ نیټه د لمر وړانګې د ارکتیک د شمالي عرض البلد په شپږ شپېته نیمو درجو له شا څخه مماسه تېرېږي او ټول شمالي قطب د لمر د وړانګو لاندې راځي، خو په جنوبي قطب کې د لمر وړانګې نه لیدل کېږي. په لومړۍ او دویمه جلسه کې ما دا تاسو ته وویلي چې دلیل یې څه دی، د هغه منطقې چې ډېرې ګرمې دي د هغه دلیل څه دی؟ په دوه ځله لمر پکې په عمود ډول لګېږي. په هغه منطقې چې معتدلې دي په یو ځل، هغه منطقو ته چې لمر نه رسېږي هغو هوا خورا یخ ده لکه قطبونه. د دې په خلاف د جدې مرغومي په لومړۍ کې د لمر وړانګې د انتارکتیک جنوبي شپږ شپېتمې درجې عرض البلد څخه مماسه تېرېږي، ټول جنوبي قطب د لمر د وړانګو په وسیله روښانه کېږي او جنوبي قطب کې شپږ میاشتې ورځې منځته راځي. هغه هېوادونه چې همه قطبونو ته نږدې دي تاسو وګورئ له موږ څخه یې شپې ورځې توپیر لري، همې ورځې لږ اوږدي همې شپې لږ اوږدي. د مثال په ډول کې هم د ناروې هېواد د حمل یا وري لومړۍ ته د پسرلي اعتدال او د میزان تلې لومړۍ ته د مني اعتدال وایي. په دې میاشتو کې هوا په معتدل ډول باندې او دې ته د اعتدال وایي. په دغه وختو کې هوا حالتون په اعتدال ډول کې. د سرطان چنګاښ لومړۍ د دوبي لمریز انقلاب او د جدي مرغومۍ لومړۍ د ژمي شمسي انقلاب وایي. د دوبي انقلاب د سرطان یا چنګاښ لومړۍ ته او د ژمي انقلاب د ژمي شمسي انقلاب کومې ته وایي چې لمریز انقلاب او د جدي مرغومۍ لومړۍ ته د جدي یا مرغومۍ لومړۍ ته د ژمي شمسي انقلاب وایي. د سرطان او جدي کرښو ترمنځ د لمر وړانګو تګ او راتګ په دولسو میاشتو کې پوره کېږي او په منځني عرض البلدونو کې څلور فصلونه پسرلی، دوبی، منی او ژمی روښانه لیدل کېږي. محترمو زده کوونکو او درنو لیدونکو، موږ د ځمکې وضعي حرکت وویلې، د ځمکې انتقالي حرکت مو وویلې. دا مو وویلې چې د ځمکې د وضعي حرکت څخه کومې پایلې منځته راځي، د ځمکې د انتقالي حرکت څخه کومې پایلې منځته راځي، په کومو میاشتو کې هوا معتدله وي، په کومو میاشتو کې هوا یخ وي، دلایل چې ده ولې یخ وي ولې ګرم وي، هغه مو تاسو ته په لومړیو جلسو کې تشریح کړ. موږ هیله لرو چې د دغه درسونو څخه مثبته استفاده وکړئ، یو څه مفهوم ترې واخلئ. د همدغه فصل په آخره کې خلاصه لیکل شوې ده، دا خلاصه په دقت باندې مطالعه کړئ، د فصل سوالو ته هم ځواب ورکوي. مننه له دې چې له موږ سره یاستئ. په لوی الله مو سپارم. ښه وخت ولرئ.